یا لکه ساده ګوله د انګریز لور خو ناسته ده راځه د واده ست ورته وکړه کیدای شي واده در سره وکړي هسې نه هم کلي ته روانې دا ډېره مسافري دې وکړه کلي ته روانې که نور څه نه هلته خو به د پیشو شا برابرې خلکو ته خو به وې که نه چې د روب نه مې ځان سره انګریز راوستې واده مې ورسره کړی او که نه دا ورځمه پې کیدای شي چېرته را سره انډیواله شي یو چانس به پې ووامه او که نه سلام علیکم د انګریز لوري څنګه یې ښه جوړی ته خو ته دې ته کسری لکه سره مالټه و مالټي ډېره ښایسته ښکاري What Malta? Go, go. Are you crazy? Go. و د ماما لوري وټ مالټه نه سره مالټه ما ویلې واده را سره وکړه ثواب به دې وشي Go, go, go. I don't want to speak with you. Go. و د ماما لوري خفه کېږه مه ګوګو زمونږ په کلي کې دی هو که نه د مټوري او زما انډیوال دی ګوګو خو د خبره داسې ده که نه ما ویلې واده را سره وکړه ثواب به دې وشي What ثواب به دې وشي؟ ښه د ماما لوري پوه شومه د ثواب مطلب دا دی که نه چې کله ما تا سره واده وکړو نو زمونږ به یو زوی وشي نو په هغې باندې به نوم ثواب خان کېدو او که نه لکه د مار غوندې یاره دا انګریزان بیخي د سړي زامن نه دي چې چېرته پښتانه ګوري نو تښتې تېنه دا وګوره د واده ست مې ورته وکړو شکر وباسه چې پښتون تا سره واده کوي د ظالم لوري هسې سره پراوښتې یا څوک د سره واده نه کوي پښتانه د سره واده کوي هغې سره هم نه کوي زمړه زموږ داسې ټیم خراب کو زه ساده ګوره چې جاده نه لاړ نه شي کلي کې هم درته خلک انتظار دي یاره و د ماما لوري څنګه چل دی سټ دې مات دی که څنګه او که نه یاره سر یې راته مات کړی دی او سټ یې راته مات کړی دی ډېره زیاته والي یم یا لکه دا چا وهلي ته خو یې ډېره زیاته خرابه کړې مړي یاره دلته یو دانه ولو د سړک په سر ولو که نه ډېره زیاته یې ووالمه او که نه یو سړي سره مې جنګ وکړو نو ډېره زیاته یې ووالمه وایي ډېر سر مې خوږېږي ښه دا خو یې د سره ډېر خراب کار کړی دی په ښځه باندې خو سړی لاس نه اوچتوي که نه او که نه دې نه خو زمونږ کلی ښه دی که نور څه نه په پردو ښځو باندې مونږ لاس نه اوچتو مونږ یې ډېر زیات عزت کوو او که نه او که نه ستاسو کلي کې خو دي که نه پښتانه خو په پردو ښځو باندې وار نه کوي او که نه خو بس څه به کوې نو دا د یوروپ حالات دي دلته ښځه او نر یو رقم دي به دې ته نه ګوري که دا ښځه او نر دی به صرف وار کوي ډېر سر مې خوږېږي او که نه د ماما لوري پښتانه خو په پردو ښځو باندې وار نه کوي خو کله کله په خپلو ښځو باندې کوي ای پښتنو درته سوال کوو مه وهئ دا خپلې ښځې دې سره مینه وکئ ډېر مزه کوي او که نه لکه د مار غوندې او که نه روجانه ډېره ښه خبره دې وکړه باید هر سړی خپلې ښځې سره مینه وکړي موږ ښځې ډېرې زیاتې نازکې یو لکه د ګل غوندې او که نه نو خیر کوئ وارونه ډېر سخت مه کوئ اوس مې سر درد کوي زه د ماما لوري خدای دې درته روغ صحت درکړي زه به هم درته دعا کومه زما سټاپ را ورسېدو نه رښتیا دا خو جاز دی که نه یاره زه ښه ساده یم دا خو باید ما کلي ته ورسئ کلي کې به سټاپېږي خو زه د ماما لوري ما ته خوب راغی داسې لږ داسې سلو خوب راغی زه لږ خوب کوم بیا به ګپ لګو سلام علیکم سلام علیکم څنګه ښې جوړې خیر دی بچي دې ښه دي پولیس ماما وعلیکم السلام زویه په خیر راغی خپل وطن ته هو بچي مې ښه دي ته خپله ښه یې خیر چې پولیس ماما خپل وطن ته خو راغمه خو زما بیک راکړه یاره ښه هغلته ایښی دی ورشه وایخله ورځه پې ښه وخت ولرې مور پلار سره میلاو شه او که نه ډېر وخت بعد لکه چې راغلی رنګ دې داسې تګ زیړ دی مسافرۍ خوړلی ځه ورځه وی خلکو زما زوی راغی ساده ګله ډېره مسافري تېره کوه زویه په خیر راغلي یو غاړه خوراکه وی مورې ډېر زیات خوشحاله شومه چې تا راله غاړه راکړه ډېر وخت بعد راغه مورې خو دا راته ووایه چې زما غوړکې ورور څه شو انځرګله وی زویه هلته په حجره کې ناست دی هلته خو ډېر زیات مېلمانه راغلي دي که نه په دې خاطر هلته دی اوس یې درته رالېږمه صحیح ده وی ډېر زیات خوشحاله شومه وی زویه هر وخت راشي تا خو ډېره مسافري تېره کړې ده که نه یې ښه مورجانې ورشه راویلېږه زه به هلته دلته ناست یم ډېر ستړی شوی یم لږه دمه وکړمه صحیح ده زویه ته دلته کښېنه زه درته اوس په منډه رالېږمه خو مېلمنو ته به ورغلی وي که نه هغه ستا دپاره راغلي دي مورې تا له خو معلومات دی چې دومره غټ سفر مې وکړو مېلمنو سره به خیر دی زه سبا میلاو شمه خو ورشه رور مې راولېږه هغه مې ډېر زیات یاد شوی دی صحیح ده زویه ته دلته کښېنه اوس درته زه په منډه رالېږمه وی ساده ګل لالا په خیر راغې څنګه و سفر دې ښه تېر شو او ورور جانه ډېره زیاته مننه سفر مې ډېر ښایسته تېر شو خو دا راته ووایه ته خو ماشاءالله ډېر زیات غټ شوی وي سبق وې او که نه وې او ساده ګله سبق ویمه په اووم صنف کې یم د خیره سره څنګه مسافري دې سخته وه که اسانه او ورور جانه مسافري ماشاءالله ډېره ښایسته تېره شوله بس ستا او د مور دعا وله بس ډېره ښه تېره شوله یاره
خا ډیر ښه چې مسافري در باندې په اسانه تېره شوې ده شکر دی خو ساده ګله ما خو ورته دعا نه ده کړې مور ته روزانه دعا کوله نو دا مسافري دې څنګه سخته نه وله یاره یله که انځر ګوله خدای خو دې د چنجو د خوراکه نو دا دعا دې ولې راته نه کولې خو زه خیر دا خبرې پرېږده ورشه میلمنو ته ورشه زما دې خپو باندې لږ درد دی زه لږ ارام کوم او زما میلمنو سره د خیره سره سبا میلاو شم صحیح ده زه ورشه ته ځه ښه ساده ګله زه ورځمه خو دا راته ووایه دا واسکټ یې ډېر ښایسته دی ښه او دا ساعت هم ډېر ښایسته دی ماشاءالله او که نه ته خو ډېر زیات مالداره شوې یا لکه ما ته دې څه راوړي که نه نه انځر ګوله وروره دیوار مې ورته څه نه دي راوړي خو چې بل واته د خیره سره لاړم او واپس راغلم نو ساعت به هم درته راوړم کالي به هم درته راوړم موبایل به هم درته راوړم کمپیوټر به هم درته راوړم صحیح ده که نه او که نه لکه د مار غوندې صحیح ده ښه ساده ګله ته رښتیا وې بل وارې به خامخا راته راوړي ساعت کمپیوټر موبایل اوهو دا خو به ډېر خوند وکړي هوا وینځر ګوله بل وار درته خامخا راوړم ښه خو زه ته ورشه مه مې پازه بازه لږ ستړی یم یوله ورځ مې ده اوس ټولې خبرې را سره په یوه ورځ مه کوه که نه ښه ساده ګله دا راته ووایه چې بیا به کله ځې د خیره سره چې ما ته ساعت او کمپیوټر او موبایل راوړي یاره یله که انځر ګوله خدای خو دې د چنجو د خوراکه زما خو یوله ورځ ده راغلی نه یم او تا سره د ساعت غم دی او واپس میلیږي خدای دې غر که تخته یاره ساده ګله په تا باندې ښه خبره هم بده لګي یاره خو ښه خبره مې درته وکړه که نه موږ پیسې به موږ ته رالیږي هلته ښایسته بلډینګونه به هم ګوري او موبایل او ساعتونه او کمپیوټر به موږ ته رالیږي نو دلته په دې کور کې ته څه شی کوې یاره ته خو سم صحیح خبره در باندې بده لګي مړه یاره انځر ګوله نو څه درته ویم دا بلډینګونه خو څه زموږ د پلار نه دي که نه خو پردي بلډینګونه دي موږ بې څوکو ښایسته ښایسته بلډینګونه یاره تا لکه چې هغه ګرانه نه ده اورېدلې چې څنګه له راته خوراکه مزدورو خوړلی یم او زه خو د لندن مسافرو خوړلی یم یلکه یاره ساده ګله رور جانه چې رښتیا را باندې وې که نه شکر وباسه شکر ته خو مزدورۍ او د لندن مسافرۍ خوړلې خو موږ دلته ګرمۍ وخوړلو ظالمه راوګوره نري رانه جوړې ټولې وسټولو دغې ګرمۍ د کلي ګرمي تا ته معلومه نه ده ته یو میاشت تېره که خپله بېرته لندن دریا شي یا لکه د مار غوندې مړه جام زانگی پیاله زانگی ټول میخانه زانگی نن خو می ساچ جانان هم